د کندز سیمه ییز چارواکي وایي چې څلور تنه هغه ځانوژونکي د امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوي دي چې غوښتل یې په دې ولایت کې ځانوژونکي حملې ترسره کړي. د کندز والي اسدالله عمرخیل ازادۍ راډیو ته وویل چې دغه ځانوژونکي د دې ولایت د ملي امنیت ادارې لخوا د وري یا حمل میاشتې په 18 نیټه نیول شوي دي. بخاطر حملات انتحاری و انفجاری که به تاریخ ابدای 1/13/95 توسط منصوبین امنیتی ولایت قندوز، امنیت ملی ولایت قندوز دستگیر شده و فعلا تحت بازداشت امنیت ملی ولایت قندوز است. ښاغلی عمرخیل وویل چې د دغو ځانوژونکو په نیولو سره په کندز کې له یوې لویې خونړۍ پیښې څخه مخنیوی وشوه. یو تن له دغو ځانوژونکو څخه ازادۍ راډیو ته یې داسې وویل: موادم د کابل له سره قرابا وغوښتم چې درس دیني بخوانم. درس دیني هم چې یک سال خواندم، ما رو نمو استاد ما که بود ما رو بازی داد، مجبور کرد که شما برین تعلیم انتحاری کنین، جنگ کنین، جهاد کنین. دا په داسې حال کې ده چې په دې ولایت کې د نوي کال پیل سره سم د افغان ګډو ځواکونو لخوا د شفق تر نامه لاندې د وسلوالو طالبانو پر ضد تصفیوي عملیات پیل شوي دي او لا هم دوام لري.